گرانو قدرمنو کتونکو السلام علیکم زه عثمان علی او پروگرام دیر اشتہار اشتہادی دا پروگرام تاسو هر هفته په ټیک ټی باندې ګوره قدرمنو کتونکو په دې پروگرام کې مونږه د زپلشی پښتنو په حالاتو خبرې کوو او مونږه دا حالاتو جایزه لو چې پښتون قوم چې نن په کمزې ولاړ دی دا ولې دی دی خدا سے نو دیکھو یو ډیر ترقی پسند قوم ہو خود چا دے طرف تھا راوستو او دے ولی راوستے شو منگ چکل دا پختون خبر کو نو زمنگ پخوا کے ڈیر خلکم ادری گی او آغا دا پختانو سرا اگ پو گئی آغا پختانا انکرج کئی پختنو تا آغا لارا خی او اگیم دا واڑی چې پختون دے خپلا خبر ہوگی پدی لڑکے زبا د ټیک ټی وی د ستر مشر خاغلی اسلم طاهر ګورا صاحب او د هغوی د میرمن علیما سادیه ډیره مننه کوم چې هغوی دا موقع راکړه چې مونږه دلته کینو او مونږه د خپل پښتنو خبرې وکړو او د هغوی په حالاتو باندې د هغوی د حالاتو جایزه والو په رښتیا رښتیا دي کې مونږه زمونږ د دې پروګرام مقصد دا دی چې مونږ نن صرف خپل مسئلے اجاڑو بلکہ منگا داغے حل طرف تا ہم لاڑ شو او منگا اگورو چی دے مسئلو حل سدے او زمنگا راتلون کے چکم ینگ جنریشن دے یا زمنگا راتلون کے چکم کل دے چی اگوی تا منگا لارا ہو خیو چی تاسو مخی تا سو کے چی پختون بیاغ خپل مقام چی دا ہمیشہ پا دنیا بانے حکومت کرے دے دا ہمیشہ پا تعلیم کے پا سائنس کے دا بشمار نمون دی پا لوبو کے د هر ځای کې ترقی کړې ده خو دی شاته کړی شو نن به مونږ هم په دې سلسله کې خبرې کوو زما سره ډېر دوه درانه ملګري چې دوی نه صرف سوچ لري د پښتون دپاره بلکې دوی یو درد هم لري او دوی د پښتنو په حالاتو باندې د دوی همیشه یو ډېر ژور نظر وي ما سره نن په دې پروګرام کې موجود دي ښاغلی بیرسټر مراد علی خان او ما سره یو بل ګران مرګری چې دی یو ډېر ترقی پسند سوچ لري ښاغلی سراج خان دواړو ملګرو ته په خیر علی ویم ملګرو څنګه چې ما خبره وکړه چې زمونږ د دې ناستې د دې پروګرام مقصد دا دی چې مونږ د دې خپلو حالاتو جایزه والو چې دا څه روان دي د پښتنو سره مونږ به لږ میاشتې شاته لاړ شو پښتنو سره خو ډېرې ډېرې کیسې وشوې ډېرې ډېرې واقعې وشوې او هره واقعه په خپل ځای د نه ایرودن کې دا خو خصوصا د مردان په پوهیتون کې چې یو څو میاشتې مخکې یو ځوان مشال خان په کومه بې دردۍ سره ووژلی شو نو دا زما خیال دی چې دا یو نه هیریدونکې واقعه ده نن به مونږ په دې خبرې کوو چې کله دا زمونږ یو سوچ دی چې کله یو الک د سکول نه کالج ته او د کالج نه بیا یونیورسٹی ته لاړ شي نو دی یو ډېر پوخ سوچ لري او دے دد کے دا ٹالنس لیول ڈر زیات ہوئی دا برداشت ڈر زیات ہوئی دے دا سے خبر ہوئی چی آگا دا سوچنا مخالف ہم ہوئی نو دکے برداشت ہوئی خو دا مشال خان مرک شکم دے دا یو ڈیر پا درو خبر باندے پا یو دروخ طور باندے آگا او جلے شو زما ہمیشہ خبر دا ہوئی چی آگا دا آگا وجل خو پخپل زی باندے دا یو ڈیر دردناک واقعا ہوا خو دا آگے نا پس چکم ریئیکشن ہو آگا دا آگے نا زیاد دردناک تے دا آگا پا مرک باندے نن هم هغه ریئکشن مونږ ونه کتو نه په مردان یونیورسٹی کې د مردان یونیورسٹی 12000 تعداد دی خو په هغه کې دا هیڅ ریئکشن را نه گئی چې مونږ خلکو ته وایو چې نه دا یو سوچ کم زناورانو د چا د لاسه چې یو معصوم شهید شو سلو 200 یا څومره کسانو خو دا باقي 12000 چې کم دي یا 12000 چې کم دي نو دا د هغې مخالف و مراد علی خان زه به ستاسو نه تپوس کوم اول خو د دې مراد ورور د مشال خان مرګ ته تاسو په کم نظر باندې ګورئ زما په خیال جی دا خو ټوله دنیا په دې باندې متفقه ده چې یاره دا یو ډیر داسې کس مرګ شوی دی چې هغه مونږ ته د هغه د مرګ نه پس د هغه د ژوند او د هغه د سوچ او د هغه د فکر اندازو شو او هر سړی په دې باندې خفه دی زما په خیال ما خو چې څومره اورېدلی دي کېدای شي هغه خلک چې کم په دې مرګ کې انوالو وي هغوی سره ډیر نږدې رشتہ داری وي یا ډېر نږدې دوستانه وي کېدای شي د هغوی نه علاوه
نسوک داسې نه وی چې د مشال خان په مرګ باندې خپوي نو ضروري خبره ده زما په خیال باندې خدای ډیر کټ ظلم او زیاتې شوی دی او ټوله دنیا په دې باندې خفه ده سراج خان دا سوال به زه ستاسو نه وکړم بیا به لږ مخکې ځو د مشال مرګ دې ته تاسو د یو ځوان بس یو مرګ ګورئ که نه دا د هغې ټولې معاشرې دپاره یو مرګ و زما په خیال ډاکټر صاحب دا خو زمونږ د پښتون معاشرې من حیث القوم لکه د پښتنو زمونږ د هغې سوچ او زمونږ هغه چې کوم لرغونی تاریخ دی زمونږ چې کوم کلتور دی دا د هغې مرګ ګڼم ځکه چې زمونږ په پښتنو کې چرې هم تشدد فرقه پرستی دا نه وه که چرې په پښتنو کې دغه فرقه پرستی دغه تشدد وی نو دوی به په سوونو کالو حکومت نه کوو په دنیا باندې یا په هند باندې چې کومه دنیا غټه برخه ده نو دا د هغه سوچ او د هغې عوامل که مونږ ګورو ډېر بې شماره دي خو پروګرام کې به نور بحث هم په دې کېږي خو زه د دې دغه غټ وجه چې دی مرګ د هغه د شهادت په شا چې کوم عوامل دي د هغې غټه وجه زه دا ګڼم چې زمونږ کومه ریاست زمونږ کومه مفکوره کوم یو بیانیه خلکو ته دا کړې ده یا په ملکو کې کینولې ده یا کوم انډاکټرینیشن شوی دی دا د هغې په نتیجه کې دا ناوړې واقعه وشوه چې ډېره د خفګان او د دغه وړ ده او مراد خان به سیتی یو وکیل زه به ستاسو نه تپوس کوم کله چې د دوو کسانو په منځ کې څه جګړې نو موږ وایو دا خو یو سیویل کیس دی او دې کې خو دې دواړه خپلو کې کوي کله چې داسې وشي نو هغه ورسد سټیټ وي موږ ته سره چې څومره خبرونه دي نو نن د مشال خان خاندان بالکل یوازې ولاړ دی هغه نن هم بې وسه دی او هغه د انصاف په تلاش کې دی حکومت چې څومره د هغوی سره یا وعدې کړې وې او یا دا د وعدو خبره هم نه وه دا یو قانوني خبره وه چې سټیټ د هغې کسانو خلاف اکشن اخیستی وې او هغوی دوی ته پورا قانوني مدد چې کوم د دوی ضرورت و هغه ورکړی وې خو هغه د دوی سره نشته او هغوی تاسو هم پته ده چې هغوی لګیا دي په خپله باندې یا یو څو ملګري دي د هغوی سره چې هغوی لګیا دي او د هغوی مدد کوي تاسو د حکومت دې رویې ته په کوم نظر باندې ګورئ زما په خیال چې د پاکستان د حکومت خو د ابتدا نه چې ده د هغې پرایورټیز چې دي هغه ډفرنټ دي د مشال خان د مرګ خبر باندې حکومت څه چې خلک هم لکه د اچام پی ایون پولیس یا اچام پی اکشن نو اغوستی چې څو پورې د هغه هغه ویډیوز ریلیز شولې او په سوشل میډیا باندې راغلي نو هلته خو په هغې باندې سره چا اډو اکشن اخیستو نه زمونږ د پاکستان د اسټیبلشمنټ یا د ګورنمنټ پرایورټي ټول نه مخکې هغه ده چې کم د هغې د افسرانو پرایورټي ده زمونږ سره داسې پرایورټي نشته دی چې یاره دا کس سره ظلم شوی دی که دا یو بېګنا او بې نامه لاش وی دا یو کس مړ شي نو زما په خیال زمونږ د ګورنمنټ دا هېڅ ریسپانسبلټي خپله نه ګڼي چې یاره دا وګوري چې دا کس ولې مړ شوی دی زمونږ د پرایورټي خو دا ځکه پرایورټي شوی زما پرسنل خیال دا دی او ډېر خلک په دې سره اګری کوي چې دا په سوشل میډیا رااله زمونږ د ګورنمنټ بدنامي هغې سره کېده د خلکو د راپاسېدلو چانسز جوړو شو شروع شو خلکو جلوسونه وویستل په ټوله دنیا کې په پاکستان باندې توغانو لګېده یا پې بلیمو لګېدو چې یاره تاسو کار صحیح نه کوئ نو دا هله د مینج د اسټیبلشمنټ یا د پولیس د افسرانو یو پرایورټي شوه کنی نو مشال خان یو د غریب پلار زوی دی د هغه هېڅ حیثیت نه و چې یاره په پاکستاني معاشره کې چې د هغه دې څوک تپوس وکړي خو د ګورنمنټ د خلکو د پریشر او د انټرنیشنل د میډیا د پریشر د وجې نه په هغې باندې دار نو زما په خیال د هغې داسې قسم سچویشن دپاره زمونږ چې کوم په هیسټری کې ما لیدلی دي او همدغه کېږي چې یاره یا څه کمیټي جوړه شي یا بس مونږ انویسټیګیشن کوو یا بس عدالت کې کیس یا اریسټ وشي یو شی بل شي او بیا هغې نه پستې نه بیا دوباره چې دی افسران یا پولیس چې کله خبره سړه شي نو هغې ته لاس واخلي انلس چې یاره دیر از کانسټنټ پریشر فرام سمبډي سراج خان د مراد خان د خبرو نه خو دا پته لګي چې اوس هم هلته کې د قانون خبره نشته بلکې د زور خبره ده چې کم زورور دی نو د هغه خبره به منلی شي خو چې کم موږ د قانون خبره کوو چې کله داسې سواقع وشي حکومت دې په خپل حرکت کې راشي او هغه د خپل فرایض ادا کړي نو تاسو اوس هم په پښتونخوا کې
منګه صد داسې داوی او مورو چیرې نا اوس پولیس هغه شانته نه دی خو په دې کیس کې چې منګه کله دا زموږ د پاره یو ټیسټ کې سوم دی په دې کې دا اوسه پوره چې کم زیات انفلوئنشل کسو دا اوسه پوره نه دی ارس شوی یا کم کسان چې ارس شوی دی نو هغه ته لګیا دی تحفظ ملاویږي سمو خیال لې چې یره چې ما په خیال خو لکه غټ د افسوس خبره ده چې کم دا مس کمیونیکیشن ډپارټمنټ چې کم چیرمن هغه وخت سره یا دا غي چې کوم نور عمله وا چې کم د دې مرګ د موارو لکه دا غي په مخ کې یا دا غي په امام باندې دا غي په سلام باندې د مشال خان شهادت شو نو ما ورېدلی چې هغه وسوي شو دا غي نسته شیناس پر اچانا مې کې کسونه مې نه و شان څوک نه دی خو بهر بهر اکټینګ دی او بغیر ښه دا نه سي هغه نه دا لکه د انسان عقل نه اخلي چې یاره شل دیش وخته پولیس دی ولاړی دی سپی دی ولاړی دا غف مرګ په مخ کې دی نه هغه دغه کیږي نو لکه به ته پوس واغه فکارو چې یاره دغه خلق چې کم بده کې انوالو یا دغه په مخ کې دا عمل شوی دی بیا دا غینه پاس لکه مونږ چې کم نوی پاکستان چې غوړې دی چې نوی اصلاحاتو شو پولیس بدل شو دومره دومره کارونه شو نو په کار ده چې لکه بغیر څه د پرېشر نه بغیر څه دغه نه یو د ملک وګړې دی دا هغه د حق دی چې دا هغه په مرګ یا په دغه باندې یا هغه سره زیاتی وشي دا هغې دی تفتیش وشي دا هغې دی بیا زموږ په عدالتي نظام باندې هم یو غټ سوال دی ده چې ولې هغه ته یعنی تحفظ ورنه کړی شو د هغه کورنۍ ته د هغه وروڼه خویندې چې دي هغه اوس هم وایي چې لکه تعلیم نه محرومه پاتې کیږي هغه په عدالت کې پلار غریب شي د اقبال لالا یوازې ناستې یعنی هغه څومره ظلم په هغه باندې وشو او دا په هغه پښتو یو متل دی چې هم پړ شو هم مړ شو نو ښه د دغې نه علاوه لکه قانون په حرکت کې راتلې نو د هغې علاقو مولیانو به نن هم په چوکونو کې جلسې نه کولې او د خلکو نه به چندې ډېره پاره نه غسې چېرې دا کوم خلک د ده په تور کې د مرګ په تور کې دغه دی ګرفتار دا د موږ آزاد نو ډېره مایوسي ښکاري سیرا چان بالکل تاسو صحیح خبر وکړه منګه ک وګورو دا وی سره مخاله چې دا به خی چې منګه یو څو نمونه پاګه کې منګه والو چې کم نندا وی سره ولاړ دی په ذاتی صحت کې لکه ډاکټر سید علم مسعود دی فضل خان ایڈوکیټ دی ایاز خان وکیل دی دین علاوه ثنا اعجاز دا پروفیسر لقمان کیمور دے سلیم خان غالباً دا وی سره کافی لگیا دا مرسته کوي بشرا گور دا یا نور بتاسو دا سے نورم ډیر دا سے مرګری دی خو اغوی په ذاتی حیثیت کې لگیا دی دا وی سره مدد کوي خو چې کم د حکومتي دا فرایز دی دا عدالت هم فرض دی دا حکومت هم فرض دی چې کله ستا دا پاره دا خو ګوره د پروسیکیوشنز رول هم دا دی بیا د حکومت رول هم دا دی اغي په چغه چغه وی چې را موږ ته تاسو قانوني مدد راکې ځکه چې زه په خپل داغه زه هغه کې کافی کسان انوال دي نو اوی د هر یو کس کیس هغه نشي دغه کوله نو تاسو نو مونږ چې ما واغستل دا خپل ذاتی صحت کې خدای سره ولاړ دی واغي او سره خپل مرسته کوي خو څنګه چې تاسو وې چې حکومتي کمی داوی وې چې کوم خلکو توایو چې را الته کې اوس حالات بالکل بدل دي چې څنګه بنګل پښتونخوا په حوالہ سره خبره کو نو هغه شانتي نه ده بلکې نن هم که چا سره زور هم زیاتې وشي نو هغه په خپل باندې کوي په خپل وګ باندې په ټول بوجوړي خو د حکومت یا د قانون یا طرف نه داسې سیس کار نشته چې هغه منګه وایو چې نه اوس حالات بدل شوی دي مرادی خان به ست پښتون د مشال خان دا کیس منګه چې ډیسکس کوو نو دا منګه یو ټیسټ کیس الو چې دې کې زمنګه د سوسایټي چې کوم طرف ته منګه لاړو څنګه چې سراج خان وختي وي چې پښتون یو ډیر پروګرسیو قوم دی او د یو ډیر داسې خپل تاریخ ته کد ټیک شو د تاریخ کې جنگ جګړې مشتا خدایګي مقصد او دا کې بیلو ایز ا سوسایټي چې کوم ونه دا پښتون یو ډیر داسې بل شانته قوم وو د کې ټالرنس او د یو بل ته وغخ کته وړه د دبا قدر کوو د دبا د مظلوم قدر کوو د بده زنانو قدر کوو د بده خو دا کم طرف ته لاړه دا سوسایټي تاسو د پښتون سوسایټي ته چې شاته ګوره او اوس ګوره نو څه فرق محسوسوي سر تاسو ابل رس ما تاسو غپ لګول او تاسو یو کیسه وکړه چې په پېښور یونیورسيټي کې دا سټوډنټ فیډریشن الیکشن شو او پیپل پارټي وګټلو او د پښتون اسف
هغه ټیم کې زما په خیال تاسو ویل چې افراسیاب مشهور هغه وبیللو او دینه یو غټ جنگ او یو جګړه شروع کې دی شول خو زمونږ مشران داسې وو چې هغه را تاسو په مطابق هغه را پاسېدو تقریر وکړو ټولې پیسې فای کړل چې نه دا به مونږ حالات نه خرابو او هغه خپل ډیفیټ ایکسپټ کړو او دا خپل ملګرو ته دا نصیحت وکړو چې تاسو به په آرام شي او تاسو به کلار شي او تاسو به جنگ جګړه او توڑ پھوڑ نہ کوئی زما په خیال همدغسې تاسو سے خبر کړم جی جی مونږ چې خپل مشران زه چې لویدم نو مونږ لیدلی دي چیرې مونږ به شیعگانو نو سنیانو په سره به گپ کې لګیا وو او د هغوی په تہوارونو کې بینوالو که زمونږ مشرانو به کیسې کولې نو هغه چا هندو ته به چا څه نشي ویلې چا سکھ ته چا نشي ویلې که چا به چا بل کس پسې څه خبره کوله نو همیشه به خپل زوی او خپل کور به اول بدنامولو او بل ته به پروټیکشن ورکړو نو زموږ خو د مشرانو هیسټري داسې پاتې شوې ده چیرې زمونږ هندو که سکھ که عیسائی که شیعه که سنی که څوک په ماینارټی کې وو نو زموږ مشرانو د هغې ماینارټی پروټیکشن کړی دی همیشه د هغې ملاتړ کړی دی او که څوک یو نیم کس پکې داسې راپاسېدلی دی چې هغوی پسې ډنګ راغستی دی یا هغوی سره زیاتي کوشش کړی دی نو زموږ مشران د هغې خلاف ودرېدلی دي دا زموږ هسټري به ایون ستاسو تر د یونیورسټی ایریا پورې ایج پورې چیرې زموږ مشرانو چې دی زیاتې چرته نه دی برداشت کړی اسپیشلی چې کله زیاتې د کمزوري کس سره کېدو زما په خیال په دغه دور کې افغانستان وار راغی او زما چې سوره ذهن منی کیدی شي دغه افغانستان وار دا زمونږ مینټلټی او زمونږ دا شی چینج کو او نن مونږ دې سټیج ته رالو چې شیا سنی وجنی د هندو او سکھ او عیسائی د دې خوړو سره خبرې مه کوي او بیا په سنیانو کې لس قسمه فرقې دي هغه یو بل وجنی نو زما په خیال دا انټالرنس زما څومره خیال راځي د افغانستان پرابلم نه پس شروع شوی دی نور ډسکشن به سراج خان تاسو ته به یاد شي چې مونږ د بونیر سکھان به مونږ یادولو بونیر چې دی دا اوس تاسو مذهبي لحاظ سره وګورئ نو ډېر یو لکه سخت مسلمانانو کنزرویټیو سوسایټي وه خو د بونیر د سکھانو د بونیر د هندوانو د ټالنس دغه چې کوم د هغې دپاره هغې تاسو په خپل هم کتلي مونږ څو ځله چونکې د مخکې د سوات عیساوانو زمونږ ورسره ډېر تلل راتلل بو هغوی بالکل د هغې سوسایټۍ یوه عیسا وه په سوات کې ماته یاد شي زمونږ د ټول نه کوم مشهور د ډاکټران چې کوم وو هغه به هندوانو او د ټولو نه مشهور د کپڑے چې کوم کاروباریانو هغه به هندوانو او په هغې باندې به خلکو ډېر زیات لکه ټرسټ او د هغه کو چې کله به هم داسې دغه خبره فلانی هندو دکان ته لاړ شي یا فلانی هندو ډاکټر ته لاړ شي داسې یو پېښور کې به تاسو یاد شي د سکھانو ګردوارې وې د هندوانو کافی خپل هغه وو داسې چرچز به مونږ وګورو چې په هغې کې مراد چې څنګه خبره وکړه ستاسو څه خیال دی چې دا مونږ هم د دغې دغه سره به تړو په 1979 کې چې کله سور ریولوشن راغی او په پښتنو باندې یو یلغارو شو نو تاسو هم دغې ته په دې نظر ګورئ که نه تاسو او کله چې مونږ د دې دغه ملاو نو دا اړیکې هم هغه طرف ته ځي چې د افغانستان کې چې کله د جهاد په نوم یو فساد شروع شو د پښتنو قتل عام شروع شو دغې سره سره ان هغه مذهب چې تر دغه وخته یو سپریچول رول به ادا کوو نو هغه سپریچول دغه چې دی مذهب چې دی هغه پولیټیکل اسلام طرف ته لاړو او زه خو د دې چې زموږ په معاشره کې دا څومره دغه راغله دا دومره تشدد راغی او د عدم برداشت راغی زه غټ دغه یعنی هغه فوجي امیران چې کوم او خاص کر ضیاءالحق دا هغه ډېر غټ رول په دې کې چې دا نفرتونه هغه خواره کړو د مذهب په نوم باندې د فرقو په نوم باندې د نسلونو په نوم باندې نو دغه زه یو غټه دغه ګڼمه او بیا د هغې نه پس غټ رول چې دی هغه لکه د سعودي حکومت زه ګڼم یا د عرب چې کوم دغه دي سټیټس دي دغه چې یعنی د فساد دپاره راغله زمونږ په علاقو کې چندې ورکوه خلکو ته جوماتونه جوړوه او په هغې بیا واړه واړه مسلکونو کې خلک تقسیم وه نو واقعي لکه څنګه تاسو مراد خان وویل چې یاره زمونږ په علاقه کې لکه هسې د کمزوري سړي به خلکو مرسته کوله خو چې کوم به ماینارټیز وو اقلیتونه به وو دا
ای خو ډیر تابعیا کیدو خاص کر د بنیر لکه د مونږ ډیر ورګری ډیر کیسه کوي د خندا دغه دا مخکې چې وښته یو ام پی او جی جی سنگ سسام جی ها نو هغه یو ورځ د چا دغه نه وګونه بورې را ډکړی یا پاندې تر درل نو هغه پر هغه له وته وی چې را د تاسو کې دا اولاد هغه تل لري بغیر ته یو سیګنیچر ساتل ته ځان ته څنګه پښتو نو لکه دومره پورې هغه دغه حق به ګڼو په خلکو باندې دا هیڅ سوال دا کې غم خادو کې براله د واګانې به کولې دا بالکل دا هیڅ سوال دا سوسایټي نو لکه خ بیا زمونږ په دې قبایلو کې لکه په شینوارو کې خاص کر هغه یو ټرم استعمالي یو اصطلاح وي د پلاني ما سره لوخه یې شه نو لوخه یې شدل بداو چې فرض کوي یو کس په یو ځای کې مرګ کو یا دغه به وکړو یا هلته به هغه تنګ شو د دشمنۍ نه به وتښتېد نو ده سره به پناه واخېسته نو هغه به داسې و چې لکه چا سره به پناه واخېسته نو هغه به بیا لکه دشمني به بیا هغه سره کولو یا هغه سره به څه زیاتی کېدې نو هغه به جواب دی او هغه به تپوس کو نو واقعي چې لکه دا بدلون ډېر زیات راغی او ډېر تیزی سره راغی او د دغې نه علاوه زه ګڼم چې لکه بحیثیت استاد تاسو هم چونکې د ټیچنګ سره تعلق پاتې شوی نو زمونږ تعلیمي نظام چې دی زمونږ سلیبس چې دی نصاب چې دی هغه نفرتونه خوري او هغه نفرتونه چې لکه سټیټ په لیول باندې تا ته دغه کیږي ستا په مزغو کې هغه ځای جوړوي هغه انډاکټرینیشن کیږي نو هغه یو بدلون په هغه طریقه باندې راغلی دی لکه تاسو وګورئ په سکول کې په ماشومانو څومره تشدد کیږي او ته چې هغې کله مقابله کې د ایجوکیشن سسټم سره نو نه هغه آیډیاز ایکسپلوریشن خو پرېږده چې لکه هغه کې هغه تشدد هغه نفرت چې دی هغه دا کیږي او هغه چې لویږي نو هغه وایي چې یاره ما سره چې کوم ظلم شوی دا ظلم لکه معاشره چې کله ځان جج وګڼي ځان عدلیه وګڼي دا خو یو جدا دغه طبقه ده چې د هغې دا کار چې هغه به انصاف کوي دی وایي چې نه اوس به انصاف زه کوم نو واقعي چې دا ډېر د خطرې دغه دي علامات دي چې زموږ په معاشره کې کم راغلي او دا جراثیم به نور هم خورېږي لکه موږ نور کم نسلونه روان دي موږ به دې نه سفر کیږو مراد خان څنګه سراج خان وی او وی اگزامپلز ورکړل چې زموږ په نصاب کې زموږ په تعلیمي نصاب کې چې کم د نفرت هغه مواد موجود دي او دا خو ګوره یو دغه ساده خبره ده چې ته یو د څلور کالو پنځو کالو ماشوم ته څه شي زده کوي نو هغه مخکې زیوم هغه دغه از د کی د 1979 مخکې چې موږ کله وګورو نو زمونږه نصاب ټوټلی بدلو خو بیا چې کله افغانستان ریولوشن راغی او دغه په ضد کې بیا د فساد چې کوم شروع شو پاګې کې دا خبره مخې ته رالی او هغه هغه نصاب ټول چینج کو او ماشومانو ته چې کوم سبق شروع کو نو هغه د نفرت او د کرکې تعلیم او دغه په نتیجه کې هغه دا وکړل مراد خان مونږ چې کله دا خبره کوو او مونږ وایو چې را د امریکای وکړل دا سعودي عرب وکړل دا باقی دنیا وکړل زمونږ خپل رول سو زه اکثر دا یو تپوس خمخا کوم چې زمونږ چې کم لیډرشپ وو هغه یا زمونږ چې کم خپل کلچر وو هغه آیا دومره کمزور یو کنا صدا سي زمونږ غلطیانی دي چې هغه مونږ ته را نن وتل زمونږ کم داسې تاسو دې ته ګوره چې زمونږ اجرت تباشو زمونږ جمعه تباشو زمونږ سکول تباشو زمونږ نصاب تباشو نو دا زمواري مونږ په خپل پزان باندې منالو جی زما په هر ملک کې یو سو فورسز وي او دا یو نه یو فورس چې دا غي باندې به دا زمواري کې دي چې لګ راشي سبانه به ډیر راشي زمونږ په ملک کې یو اسټابلیشمنت ته یو فورس ته دویم ورپسې بیوروکراسي ده دا سیکنډ فورس اسټابلیشمنت تاسو فوج زموږ فوج بالکل فوج فوج درې واړه آرمیز فوج ورپسې بیوروکراسي شو دریم ورپسې پالیټیشن شو څلورم ورپسې عوام شو دا زلو څلور سیزونه دي او زما په خیال دا خبره کېدی چې مخکې چاته نه و کلیر خو اوس ډیرو خلکو ته کلیئر شوی چې ټول نه سترانګ چې کوم دې سلورو کې پاور دی هغه فوج سره دی دویم نمبر چې دی هغه بیوروکراسي ده دریم نمبر یا ایون په دې بیوروکراسي او په دې پولیټیشن کې کېدی شي کمپټیشن خو په دې باندې ټول اګری دي چې نمبر ون پاورفل انسټیټیوشن زموږ د ملک چې هغه میجر فیصلې کوي یا فوج دی دویم ورپسې بیوروکراسي پولیټیشن راځي او څلورم ورپسې عوام راځي چې تقریبا ټولو کې کمزور طبقه ده زما پرسنل خیال راځي هغه مو وته وایو چې یاره د ګریټر د پاور د ګریټر د ریسپانسبلټي
زم چیرې چې چا سره ګریټر پاور دی هغه باندې ګریټر ریسپانسیبلټی اچول پکار دی خو پاغه باندې دام ز سوچ کوم چیرې دی ملکونو کې کله کله دا ریسپانسیبلټی ما اکثر په آرمی باندې یا په اسټابلیشمنت باندې اچولې ده به اور پسې دویم نمبر په پولیټیشن او په بیوروکریسی واچو خو اوس کله کله زه ویم چیرې دی ملک کې دی ملکونو ویسټرن ملکونو موږ وګورو نو دغه پرابلم سهاده پورې ده دی مو د دې کېم چې دی اسٹیبلشمنٹ ڈیر زیاد اسٹرانگ ہو اواغی یا پوپ ڈیر زیاد اسٹرانگ ہو یا التمولا ڈیر زیاد اسٹرانگ ہو اواغ بچے دے خپل د اختیارات و ناجائز استعمال کرو دہاغے صرف یو حل راوت دے دہاغے کے دانی دی شیوی چی یار یو ڈیر خ پوپ راغل دے یا ڈیر خ آرمی چیف راغل دے یا ڈیر خ پرائم منسٹر راغل دے اواغ صدق کڑی دی زما بخیال ٹون لغٹ امپورٹنٹ فیکٹر پکی دا دی چیرا خلق را ویښ شوي دي هغوی ته د خپل رایټس پته لګېدی ده او هغوی پرشر اچولی دی او هغې پرشر د هغه کې دغه شوي دي نو که تاسو د ریسپانسیبلټی تپوس کوئ نو زه وایم نمبر ون از آرمی چې هغه زموږ دا نصاب او د هغې کې به کیدای شي ټول نه زیات خلاص وي که نه وي نو ما دې څوک کرک کړي خو زما په خیال چې د اسټیبلشمنټ په هغې کې ټول لاس دی چیرې زموږ نصاب هغې جوړوي ورپسې بیوروکریسي او پولیټیشنز او اخیرا کې بیا عوام په دې باندې ریسپانس سراج خان څنګه چې مراد خان وي بیوروکریسي اسټابلیشمنت آرمی اسټابلیشمنت چې موږ له خبره کوو زموږه مطلب او ماغي سیاستدانان او خلق خو زه په دې کې یو دوا نورم اټ کومبا یو هغه کې میډیا ځکه چې په ټوله دنیا کې چې کوم مایند سیټ د کې جوړې نو هغه دا میډیا په هغه ډېر امپورټنت رول وي او بل عدلیه ځکه چې کله اسټابلیشمنت خپل هغه سیزونه شروع کړل چې هغې دا ملک یو بل طرف ته بوتلو نو په آی وخت کې عدلیه وه چې د هغې رسکي وله راله او د هغې هغه کوم غلط سیزونه چې کوم نو هغه همیشه سپورټ کړل داسې میډیا که تاسو د آی وخت میډیا وګورئ یا د ننو میډیا وګورئ نو په میډیا کې هغه سوچ چې کوم دی هغه زیات دی چې هغه د تخریب خبره کوي یا تخریب سپورټ کوي په ډایرکټلی یا په انډایرکټلی دغه باندې ستاسو څه خیال دی چې د دې میډیا او د عدلی رول چې کوم دی څنګه مراد خان وي نو دا د دوی سره برابر نه دی زه خو ګڼم چې واقعي چې د میډیا د عدلی هغه عمر هم رول جوړیږي خو مسله دا ډاکټر صاحب چې هغه میډیا چې کوم د مشرف په وخت کې هغه سپراؤټ شو او رابرسېره شوه دغې نه مخکې خو یو څو هاوسیز چې د هغې مناپلی وه هغې به د سټریټ په ترو باندې چلېده او دغه ادارې به چې کوم زموږ سکیورټی اسټابلیشمنټ دی هغې به هغې کنټرول کول بیا ورو نور ترمنځ راغله ټلویزیون دغه او میډیا هاوسز ترمنځ راغله او یو کمپټیشن هم شروع شو خو د هغه خلکو چې هم د هغه جال نه راپاسېدلی وو هغه مرغۍ وي چې د هغه جال نه راپاسېده یا د هغه ګملو نه راووتل نو واقعي چې په میډیا ډېر ذمواري جوړېږي زه یو بل دغه دې سره دا کومه جمع کومه یو بل عمل چې لکه د هر څه ذموار دی هغه د ملا هغه ان برایډل یا هغه دغه هغه بې لګامه طاقت چې هغه له موږ ورکړی دی لکه څنګه چې ما مخکې وویل چې یاره یو سپریچوئل او پولیټیکل اسلام هغه پولیټیکل اسلام راغی سپریچوئل اسلام یې ریپلیس کړو نو دغسې لکه ملا څنګه چې زموږ په معاشره کې په پښتني معاشره کې هر سړی به خپل کسب کوو تاسو وکالت کوو ما به تدریس کوو بل سړی به بل څه کوو نو دغسې نور کسبګر وو هر سړی به خپل کسب کوو دغسې ملا هم یو کسبګر وو خو چې کله هغه ته په چوکۍ باندې کښېنو حاکمیت دی ورته ورکړو نو هغه دومره طاقتور شو چې هغه سره یو تیاره تبر پروت دی او هغه هر وخت هله رابغولی شي او هغه چاړه د مذهب چې هغه تیره څوکۍ موږ غاړه ته کړې ده صرف موږ پرې خپل ځان وهو نو سره سره بالکل میډیا ډېر غټ ذمواري جوړېږي لکه میډیا چې ده دا اوپینین میکر دي خلکو د عوام رائے چې دا هم دا دغه جوړی بل لکه زمونږ بل زبو ویم چې زمونږ یو ټریجډی دا ده چې کم مډل کلاس دی هغه ختمیږي ترمنځ ده او لکه څنګه چې کارل مارکس وایي چې لکه دا مډل کلاس چې دی دا ډېر چوتیا کلاس وي خو همیشه چینج چې دی هم دا خلک راولي ریولوشن ځکه چې دی لیډنګ کوي د معاشرې مخکې ته دی رواني او عوام دو پسې روانېږي نو هغه مډل کلاس چې دی هغه زموږ په معاشره کې ختمیږي یا اپر دی یا لوور سپریس کلاس دی نو دغه یو بله المیه ده چې زموږ د قوم یا زموږ د معاشرې
چې دا غې د وجینا او بل لکه د مولا به اختیار طاقت چې هغه ته مونږ کم ورکو نو هغه زمونږ د پاره نن یو عذاب جوړ شوی دی او لکه مونږ په خپل کور کې هم د هغه خلاف خبره نشو کولی بهر خو پرېږده هغه خو پرېږده چې د جمعې په ورځ مونږ پسې څومره بدې ردې وي او د خلکو منځ کې مخکې وکنځي او د غم وکړي نو واقعي لکه ډېر عوامل دي چې لکه د دې دغه سبب دی او عوام دا دي چې کم و عوامو یا کم زمونگا خاص کرد مونگ چونکه پختنه معاشره خبره بکو نو چیز مونگ سم رسار کرده خلقو که آغا پا سیٹل ایریا کیو که آغا پا ٹرائبل ایریا کیو پینزل لشپار استو کسان تقریبا داغی ختم کرد آغا چا ختم کرد آغا طولت معلوم دی خو ننو مونگ داغا نوم نشو آغسته نو چی کم کس زمونگ سر رو دا جرگو دا شملی کسو اغیره نو وجل نو خلق نن پا دی داغ لکه نن هم که زه په فیسبوک یا په سوشل میډیا څه شی ورکم ما پسې د پاکستان نه ټلیفون نه دغه وشي چېرې خیال کوه یا سکه نو حالانکه په دې ملک کې چې دلته زه رښتیا ونه وایم خو ما سره بیا هم هغه خلک چې کم په شا ناست دي په وطن کې ما سره د هغې غم وي چېرې د هغې سره به سبا څه پېښه به دې لاس هغې ته پېښه شي نو دغه دغه دي چې لکه زمونږ خولې بندې شوي دي او مذهب په شکل کې ملا چې دی هغه زمونږ په مرۍ باندې غلی شوی دی دغه یو غټ سبب کېدای شي چې د نورو عواملو سره سره دغه یو هم یو وجه کېدای شي مراد خان څنګه سراج وې چې د ملا چې کوم رول په سوسایټي کې راغی تاسو دې ته وګورئ دا موږ چې څومره دا دې کې د دې رښتیا په تلاش کې ګرځو نو دا د 79 ته بیا خبره ځي د دې نه مخکې که تاسو یاد کې نو دا ټول سیزونه وو په سره شکل کې خو د زیولک دراتلو نه پس دا ټوټل بدل شول د مولا رول الله شروع شو چې کله د مولا رول دغه په سوسایټي کې خوده کې پوره چې د خلکو ریسپیکټ کو ځکه یو د پسې به مونږ کو خوده د داسې سیاسي غټ رول نو که تاسو زړو الیکشن ته وګورئ نو پاګه کې لکه د چته داسې سره په الیکشن کې سره سیټ نه راغسته یا داسې سره هغه نه دی کړي چې کوم پروګرسیو مولانا کا مولانا مفتی محمود صاحب هغه دغه دغه جدا وو نو هغه یو بل شانت سوچ لرو دغه پکې یو دغه چې بیا موږ هغه دور ته رالو چې کله د مولا په سوسایټي کې یو ډېر زیات ضرورت اسټابلیشمنټ ته پېښ شو ځکه چې بغیر د هغه نه د هغه د مرستې نه هغه دغه څه نشو کولی نشو دغه کولی کومه چې هغه وکړه نو هغه له یو ډېر امپورټنټ رول ورکو او دا رول د هغې وخت نه شروع شو زما سوال دا دی مراد چې زموږ چې کوم د پښتنو ترقی پسند لیډرشپ وو دا خو ډیر مضبوطی جړې وي په دغه سوسایټي کې یا د پښتون د طریق پسند سوچ چې کوم دا خو ډیر مضبوطی جړې نیولې وي نو دا ولې داسې په یو دغه باندې یکدم کمزورې شو آیا د هغه چې کوم مذهبي رجحان هغه په دې باندې غالب راغی کنا د چې کوم هغه څنګه سراج خان اگزامپل ورکو اجرا ډیره مضبوطه وه هر یو سړي ته خپل کار معلوم وو نو هغه ټوټې ټوټې شو نو زموږ کمزوریانې وې زمونږ هغه تر کې پسند سوچ یو نو هغه ولې لکه هغه دومره مضبوط نه و جی یو دوه خبرو ته لږ واپس زما جی هغه وختي مونږ سلور فیکٹرز یاد کړ او تاسو پکې درې فیکٹرز نور ایڈ کړو وچ از ګډ مونږ سلور یاد کړي چیرې یو اسټابلیشمنت ته یو بیوروکریسی شو یو سیاستدانان شو سلورم ورپسې عوام شو تاسو وسره چې دی جوډیشری ایڈ کړل تاسو وسره میډیا ایڈ کړل او سراج خان وسره ملایان ایڈ کړل صحیح شو نو دا یو مونږ یو ایٹ لیسټ هغه فیکٹرز مونږ آئیڈینٹیفای کړ چې یاره د دې ډیر میجر رول دی په دې سوسایټي دا ټول خرابیان او هغه انګریډینټس چې هغه ریسیپی دا ریسیپی دا نو هغه د دې ټول صحه پورې قصور وار دی نو که یو حدا پوری په میډیا باندې دغه کونو میډیا موږ ته خدا سي ښکاریږي لګیا ده په پاکستان کې سپیشلی چې انډیپندنت نه ده صحیح شو نو هغه باندې هم د دوه فورسز بلکې کې دي شي دوه یا درې فورسز د دې نو درې فورسز دغه دا یعنی سه حدا پوری ټول نه زیاته په زما په خیال انفلوئنس د اسټابلیشمنت ده او نمبر 2 پینس انفلوئنس د ښکاریږي چې د پولیټیشنز ده نو دا خو د هغې خو انډیپینډنس ته پاره چې دی یو که خبره وشي نو بیا به مونږ میډیا چې دی هغه نشو بلیم کولی دی ټایم خو میډیا چې دی هغه چلیږي هم په اشتہاراتو باندې او په پیسو باندې او هغې سورسز دی ته یا اسټیبلشمنټ نه ملاویږي او یا پالیټیشنز نه ملاویږي دویم د خبراتو راشو جوډیشری ته
جوڈیشی کی مغ حساب دے اگے کے پھلنگ دے سماج سمرا انڈرسٹینڈنگ دے پاکستان پر جوڈیشری بانے نیو اڑخ نے اسٹیبلشمنٹ زان ترا کا گی چت زمائے بل اڑخ دے پولیٹیشن زان ترا کا گی چت زمائے کی دے شی داغی پخپلم پگی سنا سے سی وی اسدا غوی خدا اگے کم دا دو میجر پلیئرز انوال دی چیرا یو یو زان ترا کا گی بل زان ترا کا گی اغا زما پہ خیال دا سکھکاری کی جی پاگی کی ہر قسم حربی استعمال کی پیسے میں استعمال ہی ہو بلیک میلنگ میں استعمال ہی ہو تھریٹس میں استعمال ہی نو نہ جوڈیشری انڈیپینڈنٹ تھا نہ میڈیا انڈیپینڈنٹ تھا نو کداد واڑا انڈیپینڈنٹ شی نو کی دے شی یو حل صحادہ پورے رکھ کر شی درے میں خبر ہے مولا رالا مولا زما پرسنل خیال دا دے چھ مولا یو ڈیر امپورٹنٹ رول لی پس سوسائٹی کی مولا آغا سڑے دے چھ مونگ ٹول مسلمانان یو دا شکر دے مولا آغا سڑے دے چھ زمونگ ٹول خلق وطا ایٹ لیس دا جمعی پر از باندے ناس دی دا رول دا مولا چھ بل نہ سیاسی سڑی سرشتا دے نہ فوجی سڑی سرشتا دے چھ آغا تا دیو مجمع ناس دی او آغا دے وطا دا زلا دے سم ہوئی آغا دے آوری دا آغا یو دیر امپورٹنٹ رول دے جی پاگ سوسائیٹی کی زمونگ وادا خادی زمونگ مڑے جواندے دا مولا نا بغیر نہیں کی خو دا آغا سا ضروریاتم دی او زما په خیال مونږ مولا پسې خبرې کوو خو چرتم داغه په ضروریاتو باندې سوچ نه دی کړی چیرته د دې سړی څه بنیادی ضروریات هم دي او که هغه ضروریات ولا چا مکمل کړل نو کیدای شي چې دې لږ انډیپینډنټ شي څنګه چې د جوډیشری څه بنیادی ضروریات دي هغه ولا مونږ نه مکملو نو ځکه چې دی هغه یو نه یو اړخ ته راکغلی شي دغسې د میډیا څه بنیادی ضروریات دي یا بنیادی رائټس پکار دي هغه ولا مونږ نه مکملو نو هغه یو را دغسې د مولا څه بنیادی اگر مونگا وظیفو تا پریخ دے چیرا دے بکو دا چنی بزی او پا کسا پا کسا پا وظیفہ ٹولائی او بیا با دل راوڑی دے بخوری زوائیم چیرا ٹھیک تا دیر خلق پچی دے پا دا غی سچویشن کی بیچی دا غی با پاکستان کی در اٹھے درک نلگی خود دا یادو سا دے چی دے مولا سرا یو سپیکر دے او دا سرا یو عوام دی او یو خلق دی او کدل چا دا روٹھی والا آسانا کھڑا او دا کوری والا ورکو چا والا دو پیسے جیب کی واچو والے نو دا با نیچرلی باعثی یو چرتا پا زرگاو کی با یو مولاوی چا با زو ایم چیرا غبا وی چیرا نز پیسیا خلم دا چانا او نز چا سایڈ کوم نا تاسو هر جمعات کی ورشا یو سل روپا مولا لور که یقف استاد هم دواو کی نیات هم دواو کی او کتو و تویجی پلان کی بسی بد دواو کنو غبا هم دا تکی دی شو کی نو زد آو ایم چیرا دی ملکونو کی تاسو گو رئی که دا ملکونو غیر اسلامی ملک تی او یو مولا دا پا رئی چی دی سٹیپ ان تڑلی دی که آغا نوی آغا پا ویل فیرت لیشی دا آغا دا بتنخوا دا آغا خرچا دا آغا هر س دی ملکو آغا نا پس که آغا مولا غلط کار کئی نو بیا پی سڑے بدویل شی مونگ مولا تا آغا بنیادی سہولیات ندی ورکڑی مونگ آغا وظیفو تا پریخ دی او آغا ویکیوم چی دی اسٹیبلشمنٹ فل کو اگر آغے آغا تے دو پیسے جیب کی واچو والے زما چې څومره انډرسټینډنګ راځي هغه له په سیاست کې څه ورکړل هغه ته خپل ایجنډا مو سره وسر ورکړل او هغه شی وشو چې مولا اوس موږ باندې بدل لګیږي چیرې هغه ولې زیو بل د نورو خلکو خبرې کوي هغه له چې څوک پیسې ورکوي ضروري خبره ده هم دغه خبره کوي سراج خان دی کې یو بل سوال هم پیدا کیږي مونږ ستاسو د خبرونو په زده خبره راوباسم چې مولا مونږ په دواو ٹائپ مولا به منگالو یو چې کم مراد خان خبره کوي چې کم زمونږ د کلی د جماعت یو غریب مولا دی او هغه یا په وظیفو باندې سبق ویلی دی یا وظیفو ته ناست دی خو چې کم زیات انفلوئنشل مولا دی نو د هغه دا مسئلې نشته د هغه دا پیسو والا ځکه چې د هغه سره زما خیال چې څومره پیسې دي نو هغه د هر چا نه زیاتې دي هغه چې کم دا یوه یوه مدرسه چلی یا دا کم کم یو یو هغه ارګنایزیشن چلی نو هغه د عربونو د روپو دغه ته هغه ته دنیا نه ملاویږي د سعودي عرب نه ورکوي قطر هم ورکوي مختلف ملکونه هغه ته ورکوي نو ستاسو څه خیال دی چې څنګه چې مراد خان خبره وکړه چې دا مولا چې کم رول ده ته ملاو شو نو دا هغه مولا دی چې کوم مونږ خبره کوو چې نه دی په جماعت کې لکه دی زمونږ د کلي په جماعت کې ناست دی که نه د ده یو بله طبقه هم شته دا جی چې مولا کله مونږ وایو نو هغه مونږ یو مایند سیټ یادوو هغه ان پارټیکولر مونږ یو خاص خاص نه یادوو خو دا چې کوم لکه زمونږ د کلي د جماعت مولا وو چې کوم به مانځه نه پس راغی ما سره په حجره کې هم کښېناستو که هلکانو به سیتار رباب غږ هغه به هم واورېدو که ټي وي به لګېدل او پخوا ټي وي نه یاد شو ڈرامہ بہ موقع تھا نو دا آغا ملاو چی آغا نن لکا زما د خپل جماعت ملا چی دے آغا وڑو کیا لکو یا
ما ته ول پلار وی چیرې د کس حرکت ما ته خنخ کاری هغه پلار مون سره پاتې شو سمو د پاس بیا د اوته لکه په شو په ځان مې سعودي ته لاړو د زلو کال تل تیر کړ دا اوس دوه کال مخکې راغله دی لور وادي او په غرض چې چې نه پوره پتن لګي نو لکه دا هغه بیا اړیکې وې د ډیرو لوکل چې کم دغه طالبان او یا دغه دا چې کم تنظیمونه دي عسکري دا غي سره اړیکې وې نو دا مولا چې د تشدد طرف ته خپلم لاړو زمونږ معاشره تشدد طرف ته بوتله هغه خبرې چې هغه د عربو د کلتور وې دا غي آی کې تشدد هم وو په آی کې وحشت هم وو زمونږ په پښتنه معاشره کې لکه مونږ بیا مشال خان طرف ته راشو داسې ناوړه مرګ چرته یعنی مونږ بچپن نه به اورېدو مشرانو به چېرته کیسه کوله چې یاره پلانې مړ کړی نو هغه مړی سو کالو پورې یادېده خو داسې په دې طریقه باندې مرګ د چا د لاش بې عزتي بې حرمتي کول یا د خلکو د سرونو سره دغه کول فوټبال کول یا لتی ورکول لکه دا وحشت مونږ کې د افغان چې کوم وار راغی د افغانستان چې کوم تباهي وشوه د هغې نه مونږ کې راغی او دا شی مونږ کې د عربو نه راغی بیا دې ملا څه وکړو چې هغه د عربو کلتور چې دی هغه مونږ ته مذهب وګرځو هغه وحشت د هغې سره حدیثونه وتړل د هغې سره یادونه وتړل او د هغې وتړل نو لکه زه دا وایم چې یاره ملا ټیک ده ملا خان وایي چې د هغه ضروریات هم شته دی د هغه ملا له مونږ کور ورکړی ملا زه ماښام یو قسمه ترکاري خورم هغه شپږ اوه قسمه خوړې نو هغه ته دا دادیم وه د هغه هېڅ کار کسب نه و د هغه دا نه و چې یاره زه به دفتر ته ځم زما بل پیمنټ لیټ شي زما بل یو شی لیټ شي زما به ناوخته شي نو لکه تر کومې پورې چې به حیثیت یې کسبګر چې لکه هر یو سړی یو خپل کسب کوي که هغه رول مونږ هغه ته ساتلی وی نو ټیک وی زمونږ معاشرې ته د هغې نه خطره نه وه خو هغه رول هغه چینج کو لکه زه چونکې د مومند ایجنسۍ نه تعلق لرم نو ما ته مشران وی چې زمونږ په کلو کې چې به کوم ولاو چې سارې به مونږ مونځ او ناشته او چای مې به وشوه یو غټ ډنګۍ به ته په اوږه کېښودو او بوتل یې به ته په اوږه اچولې چې زه ملا صاحب لکړو تلاش لکړ لاندې یو بازار او تیل به خاورو راوړې هغه لاټینو کې ډیو کې به راوړې روپۍ دوه به ول ورکړې چې په دې به هلته چورې ګونګړې وخورې او دغه به نو هغه رول مونږ دغه کړه نو لکه نن د ملا پاور کنټرولول چې دي دا زمونږ د معاشرې لپاره ډېر مهم دغه دی یعنی دا نفرتونه چې څومره دي دا به نور هم خورېږي او دا زمونږ یعنی هر یو ځوان چې زمونږ دی هغه یو خودکش بم دی هغه یو ان ګایډډ میزایل دی لکه یو خو ګایډډ میزایل چې مونږ یو نشانه هغه هېڅ نشانه چې چا په کوم طرف باندې ور دغه کړو نو دا نفرتونه لکه زه خپله وخت تر وخته خپل وطن ته تګ وي هلته چې واورم ځوانانو هلکانو د یونیورسټو د کالجونو د هغې خیالات چې واورې د هغې نصیحت چې وګورې نو واقعي چې لکه هغه لوډډ دي بالکل لکه هغه هر وخت زهرنه دغه نفرتونه نه ډک دي نو زه یم چې یاره لکه تاسو لومبۍ خبره دغه کړې وه چې یاره کوم طریقې پسند سوچ زمونږ د پښتنو واقعي هغه طریقې پسند سوچ هغه دباو شو هغه خلک یا خو خدای واخیستل مړه شو یا مړه کړه لکه سټڈی سرکل به کېده په پټه به کېده ایون د ضیا په وخت کې مونږ واړه وو او پټه په کلو کې په علاقو کې یعنې دا ترقی پسند سوچ په کلو کې هم وو ینګ یا لکان هغې به سټڈی سرکل کېده خلک بتلو هلته په پټه به ناست وو بیټکونه زمونږ اجره په خپله د سټڈی سرکل یو مرکز وو که نه کې به ډېر سیز د کول وو اجره زمونږ چې وو دا یو انسټیټیوشن وو اداره وه هلته به مونږ د خپلو بچو تربیت کوو نو هغه اجره هم زمونږ نه واخیسته جومات خو یې مخکې نه اخیستی وو نو لکه دغه دي چې یاره مراد خان کله چې مونږ خبره کوو څنګه چې سراج خان وې نو دا ټوله د اسټبلیشمنټ نه شروع کیږي او په هغه باندې ختمیږي ځکه چې هغه دا ټول سیزونه په خپل لاس کې واغستل هغه چې کله څنګه تاسو وې چې کله پروفیشنلی هر یو سړی خپل کار کوو د چا چې څه پروفیشن وو نو په هغې کې د هغه ټیک ومو او هغې کې سوسایټۍ کې څه خرابي هم نه وه خو هغوی ته پته وه چې یاره مونږ څوک داسې کېدای شي چې مونږ هغه په لاس کې والو او په هغه باندې مونږ دا خپل چې څه زمونږ ایجنډا ده یا مونږ چې څه وایو چې دا پرې مونږ کنټرول کړو نو ملا بیا یو داسې وو میډیا چې وه هغه بیا داسې وه تاسو څنګه خبره وکړه چې میډیا اوس هغه ته راغله خو په آی وخت کې چې کوم پرنټ میډیا وه د هغې یو ډېر امپورټنټ رول وو او آی وخت کې چې کوم اخبارونه خصوصا ضیاء الحق شروع کړل او بیا پاکستان ټلویزیون
نو چې کومه پروپاګاندا کېدا نو هغه یو ډېر ځکه چې یو سورس د خلکو سره نو هغه دغه کم سورچ کم هغه په سوسایټي ته ورده نکړې دا هغه پکې ډېر لاسو بیا چې کله دوی الته رالل او دوی هغه خپل ایجنډا چې ونه هغه نور مخکې کول شروع کړل او هغه په دې کې چې دا سوسایټي هغه په خپل قبضه کې ساتل غوښتل نو دا هغه لپاره دا یو ډېر ضروري و چې هغه خصوصا چونکې د پښتنو اوږه استعمال شوی وه افغانستان کې یو ریولوشن راغلی نو هغه فورسز چې کوم دوی هلته استعمال کړل هغه بیا د نورو مقصد دپاره استعمالول خو چې کله انټرنیشنل پریشر راغی کله نور د حالات د دنیا حالات بدیدل شروع شول نو هغه خلک رالل هغې سوسایټۍ کې ورننوتل چې کوم مونږ بیا د طالبانو په شکل کې یا په هر کلي کې د دماکو په شکل کې یا مونږ چې کله خبره کوو چې 50,000 پښتانه بې ګنا په کوڅو کې وجلی شول شهیدان کړی شول په هغې کې په هر یو کلي کې زما خیال داسې کلی نشته چې په هغې کې 50 کسان نه دي شهیدان شوي یا کونډې پکې نشته یا پکې یتیمان نشته مراد خان لکه مونږ چې کله دې ته وګورو نو دا ذمواري خو بیا مونږ د یو دغه ته ورکوو یو داسې انسټیټیوشن دی چې دا ټول تارونه چې هم د هغه سره ملاویږي دی ولې کوي لکه د په ذهن کې څه دي د ده په ذهن کې دا واګې ساتل دي په خپل لاس کې که نه د ده څه بل څه مقصد تاسو ښکاري ولې د که دا یو ښکلی سوسایټي یو چې هغې کې ایجوکیشن او په هغې کې دوی ولې دې طرف ته بوتله اول خبره خو زما په ذهن کې دغه راځي چې یاره مونږ ته دا سیستم چې دی دا هم انګریز پرېښی دی دا انګریز پرایورټي چېرته هم دا نه وه چې یاره دا زمونږ د انډینز وو یا پاکستانیان وو چې یاره دی دې څه خوشي د هغوی زما په خیال اولنۍ پرایورټي دا وه چې مونږ دې ښیو او دویم نمبر ډېر نه زیاته چې زوره پرایورټي به ونو هغه لکه زمونږ افسران یا زمونږ ګورمنټ سره چې کوم خلک کار کوي هغوی دې ښوي نو زما په خیال همغه مایند سیټ او هغې دپاره څه پالیسۍ هغې اختیار کړې وې چې یاره ملا به لاس کې ځان ساتي هغه له به دوه پیسې ورکړي هغه به خپل سایډ ته ساتي ځکه چې یا دې خلاف شنو کیدای شي خلک ریلیجیسلی راپاسېږي او تا خراب کی نو هغې همیشه ملا له دوه پیسې ورکړي انفلوئنس به ملا ساتلی وو چې یاره دا عوام به تاسو که اوس هم د یو ملا تقریر وګوري او د غټې مجموع ته کوي نو هغه به ډېره کامن خبره ده تاسو به یې ګوري چې یو ډېر ښایسته ګاډي کې به راشي او ډېر او د هغې همغه یو هغه څه دی لسن دی یا چې کوم سبق دی یا خلکو ته چې کوم شی په مایند کې اچي زما په خیال د انګریز د زمانې نه اوسه پورې دغه را روان دی چې دا دنیا ستاسو نه ده ستاسو دنیا چې ده بله ده او تاسو که دې کې خوار وم په خپله به هغه په خپه بنګله کې موسیږي په ګاډي کې هرڅه به هغه به په خپله په لکونو کړو خو دا دنیا دی نو دا زمونږ زما په خیال چې همغه د انګریز چې کومې پالیسیانې وې هغه زمونږ اسټیبلشمنټ ته پاتې شوې چې یاره که دا عیاشیانې او دا بنګلې او دا ګاډي زه عام فوجي کرنیل میجر نه یادوم زه به ویم چې ایټ لیسټ د کور کمانډر لیول کس کنه جنرلان او کور کمانډر زه اکثر خلک ته زه ویم چې یاره د کور کمانډر حیثیت د سکول یا د کالج پرنسپل نه زیات نه دی دی د یو لیول خلک دي او د یو لیول د دې لایف سټینډرډ یو شانتي نه وي نو پوه شه چې یاره دا سوسایټي جسټ نه ده نو هغه یې چې کوم خپل لیونګ سټینډرډ ساتلی دی هغې مینټین کولو دپاره دغه ضروري ده چې نور خلک دې ایکسپلویټ شي نو د هغوی بچې دی دا عیاشي برقرار کېدای شي نو زما په خیال ټول نه غټه خبره همدغه ده چې یاره هغوی دا خپل لا سټیټس او دا ساتلو دپاره یو دا شی کړی دی خو بل زه ویم چې یاره که سلوشن اړخته سړی سوچ وکړي نو ډېره موده پورې دا فلاسفي وه چې یاره دا بل سړی به زه خرابوم نو الله به زه ټیک کیږم لکه چې دا د اسټیبلشمنټ یا د انګریز فلاسفي وه او دې نه پس بیا نیو تھیوریز راغلي دي چې یاره ضروري نه ده چې دا بل سړی خراب شي نو ته به ښه کیږي داسې هم کیدای شي چې دا دواړه ښه شي لکه اوس زمونږ کیدای شي آرمی دا ریئلایز کوي لګیا ده چې یاره مونږ خو دا خلک دومره پسمانده وساتل دوی نه ایجوکیشن وکړو دوی نه جابونه وکړه دوی نه کاروبارونه وکړه نو اینڈ ریزلټ یې څه راغی چې ټیکس کم شو گورنمنٹ تا چې کم گورنمنٹ تا ٹیکس کم شو یا ټوله دنیا چې دې بلا ترقی وکړه او هغوی بلا ټیکسونه کلکټ او بلا انوینشنز یې وکړو بلا سیزونو کې مخکې لاړل نو هغوی وسره سره خپل آرمیزم سٹرانگ کړل
مونږ ټیک دا خلک هم پسمانده وساتل، خو د هغې اینډ ریزلټ دا راغی چې زمونږ آرمی اوس دې سټیج ته راغله چې هغه ډیره دنیا یو زه به نه ووایم چې یاره ډیره سترانګ آرمی یا ډیره ټیکنالوژیکلی ایڈوانس آرمی، بجای د دې چې یاره زمونږ غوندې کوم ملکونه وو هغوی خلکو ترقی وکړه او خپل آرمی ځان سره سترانګ کړه. زما دا جی سراج خان څنګه مراد خان وایي آرمی که فرض کړه سترانګ شو، خو مونږ نور ډیر شاته لاړو تعلیم کے لاڑو زمنگ دا ہیلتھ تاسو گورے زمنگ پر ملک نن ہم دا سے کمنگ دا انسٹیٹیوشن خبر کو نو کلا منگ چھ انٹرنیشنلی کمپیریزن کو کہ دیشی باغ ملک کے وی منگا سا نمونہ ہوئی چھ رہا دا دے دا سے سٹینڈرڈ دے آگے شان سٹینڈرڈ دے او چھ کلا منگا انٹرنیشنلی گورو نو زما خیال چھ پاگا پنز سو کو یا پاگا ضرور نو سٹوک ہم چھتا زمنگا لادا اوسا پورے نم ندے کار شوے خو منگا بیا خاص کر دا پختونخوا چھ کلا خبر کو چې هغه کې لکه ډېر خخ سکالر زو ډېر خخ په تعلیم په دا کې خو اوس رښتیا خو دا دي چې مونږ ډېر شاته کړې شو او ډېر شاته پاتې شو. سو امید لرې تاسو چې مونږ بیا لکه د مردان دا واقعیا چې مونږ بار بار د کونو ما څنګه په شروع کې وي چې دا مونږ یو ټیسټ شاته لو چې یاره په یونیورسټي کې په یو پوینتون کې د هغې د دغه عمدا سوچ دی چې یو کس دروغ خبره وکړه او په هغې دروغو باندې یو معصوم دغه هغه تاسو دونه په خښتو مو هغه په سر او دغه سره چې سوچ وو هغه ماخل چې سړی چې بیانې نوم د افسوس خبره سو امید لرې چې را مونږ سه پرمختګ کولی شو په دا خپل سوچ په زمونږ بدل شي که نه مونږ دا خو دا چې کوم مونږ مخامخ کاری نو دا خو یو ژوره کنده ده او مونږ د هغې په غاړه باندې ولاړو. یاره چې اوسني کوم حالات دي زمونږ د پښتني معاشرې داسې د امید څه دغه لار پکې نه ښکاري څه سیره پکې نه ښکاري چېرته سړی وایي چېره داسې یو رڼا زه وینم د سورنګ په آخري سر کې چېره څه وشي خو دا ده چې لکه ذمواري مونږ هغه خلک چې کوم بهر دي بهر دنیا ته هم ایکسپوجر دی مونږ باندې یو غټه ذمواري راځي چې یاره مونږ د خلکو ایجوکیشن وکړو مونږ د پښتنو میډیا په کار ده چې هغه میدان ته راشي. لکه نن زما په پختونخوا کې یو ای وی ټی خبر دی چې هغه د پختون داسې سره دی بل بل سره یو هڅه کړې ده هغه شی مې سره اوسته دی نو بیداری په کار ده د خپل قوم د خپل بچو تعلیم په کار ده نه هغه قطره قطره دغه چې نو هغه نه اوسه مندر جوړیږي نو چې زه خپل خاندان کې په خپل چاپیریال کې په خپل گاوند کې یا چې زما سمره پورې اثر راځي دغه سره ورو ورو هغه بدلون برازي خو لکه چې اکم جراثیم زمونږ دغه ته انجکټ شوی دي نو د هغې اثر به تر وخته پورې پاتې وي هغه نفرتونه به لا نور هم خورېږي یعنی هغه معاشره به نور هم کرکې او نفرت او تشدد طرف ته ځي. خو بدلون یې هله کېدای شي چې یو پوره سیاسي حکومت داسې راشي چې هغه سره اختیاري او دغه کم زورور خلک چې هغې ته واګې واچوي او هغې په دغه کې راولي په کنټرول کې راولي او دغه ایجوکیشنل سسٹم چې کوم دی چې هغه بدل کی دغه سلیبس او دغه نصاب چې دی هغه بدل کی نو کرکه به لوزی چې کله ستا په ملک کې تعلیم یافته ځوان وي نو هغه به اثر لري په هغه بې تعلیمه یا کم تعلیمه خلکو باندې چې هغې باندې اثر لري هغې ذهن چینج کی هغې نفسیات چینج کی. نو زه داسې دغه وخت کې داسې نه لرم لکه کومه یو مفکوره یا یو بیانیه چې مونږ باندې ریاست مسلط کړې ده هغه خورېږي او هغه نوره ایت نور دوام ورکړی کی نو خو ته ګران نه دي کدا سه معجزه وشي خو چې کوم هغه ایولوشنری پروسس دی هغه ارتقایي دغه دی نو پای کې داس دغه ماته لار نه ښکاري چې زموږ معاشره به چته ښې طرف ته لاړه شي او هغه دا چې یو حکومت داسې راشي چې هغه با اختیار وي خو لکه څنګه چې وختي مراد خان خبره وکړه د اسټابلشمنت د هغې چې هغې کوم اختیارات دغه کړي دي د انګریز دلو نه پس زم باید اوس قوم په دې باندې پوه شي چې یاره د هندو سره یا د شیعه سره یا د ایران سره یا د هند سره د هندوستان سره زما څه دښمني ده او زه ولې لکه یو غټه عیسا یو غټ پورشن د خپل بجټ راوالم هغې باندې زه بارود او دغه اخلم میزایل پرې اخلم لکه آیا دغه شی ولې زه په خپل تعلیم باندې زه خپل صحت باندې زه په خپل انفراسټرکچر باندې نه شم خرچ کول. نو دغه سوچ په خلکو کې اچول چې لکه یو خلکو یو رائے جوړ شي او تا خلک محسوس کی چې را مونږ دومره نه یو کدا عوام په مونږ سره پاتې ده نن هم زه غنم لکه دا خبره بے دلیل غوندي وای
که یو لاک کسان را پاسی د مردان نه یا د لاهور نه یا د کراچۍ نه کم داسې فورس وي چې هغه غونډله یو لاک خلک خو نه شي مړولی که نه د هغې لاره نیوی شي نو یو سوچ به هغې ته به رو یو درجه به درجه به هغه بوتللي په مخکې او هغه هم په دې ممکنه ده چې زمونږ سلیبس زمونږ ایجوکیشنل سیستم او زمونږ چې کوم دغه ادارې دي چې هغې دومره اختیارات دي چې هغه د هغې سره نه ښایي یا د هغې حق نه دی او باید چې یو سیاسي حکومت یا هغه سیاسي عمل چې دی هغه ادارې چې دي انسټیټیوشنز چې دي چې هغه مضبوطې شي نو بیا یو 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 دغه کېدای شي امید کېدای شي. سیراج خان ډېره ډېره مننه. بیرسټر مراد علي خان ستاسو ډېره مننه په راتلو باندې. ګرانو کتونکو مونږ کوشش وکړو چې مونږ په هغه حالاتو خبرې وکړو چې کوم نن پښتون د هغې سره مخ دی. دا یو ډېره عام خبره ده چې خدای پاک کوم د هغې قوم حالات نه بدلوي کله چې دا قوم خپل حالات په خپله باندې د بدلون د تابعیا ونه کړي. زما خپل خیال دا دی چې د پښتون په معاشره باندې د پښتون په مشرانو باندې دا فرض دی چې هغوی په دې سوسایټۍ کې هغه اویرنس پیدا کړي ځکه چې د دې زما خپل خیال دا دی چې موږ هغه سوسایټي هغې طرف ته پرېښودې وه او زموږ خپلې دومره زیاتې کمزوریانې وې چې په موږ باندې هغه عوامل او هغه قوتونه په موږ باندې حاوی شول چې چا زموږ نه زمونږه تهذیب واغستو چا زموږ نه زموږ خپل کلچر واغستو چا زموږ نه زموږه امن واغستو زموږ نه خوشحالي واغسته زموږ نه ترقی واغسته. نو دا زموږه یو فرض جوړیږي چې موږ خپلې خبرې وکړو موږ خپلې خبرې په رښتیا باندې وکړو موږ د چا خلاف نه یو موږ کوم خلک دا سیزونه کوي نو پکار دا ده چې هغه دې خپل سوچ بدل کړي پکار دا ده چې هغه دې خپلې پالیسیانې بدلې کړي او پښتون د څه چې دغه حق کیږي یا څه چې پښتون داسې نه وو چې هغه له واپس خپل هغه سوسایټي ورکړي هغه ترقی ورکړي او هغه خوشحالي ورکړي. ګرانو ملګرو موږ هیله لرو چې ستاسو فیډبیک به موږ ته ملاویږي هم په هغې باندې او موږ مخکې د خپل پروګرام ښه کوو. د نن پروګرام کې ستاسو نه اجازت غواړو. د خپل ځان او د خپل چار چاپیره خلکو ډېر زیات خیال ساتئ. په لوی الله مو سپارو د نوي پروګرام پورې. د الله په امان. Number 1 multicultural channel. This is TAG TV.